بسم الله الرحمن الرحيم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او خبرونه سره اوسئ. ګرانو لیدونکو، همدا غړي تاسو دینی درخوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. محترم لیدونکو، زموږ د نن ورځې خبرونې موضوع د کار او کسب فضیلت ته ځانګړې شوې، ځکه تیره ورځ مو د خبرونې موضوع د ازادۍ، استقلال، ارزښت او اهمیت، فائدې او ګټو ته ځانګړې وه. په هغې مو خبرې وکړې. نن نو چې کله ازادي څو واخلې، بیا نو کار ته ضرورت وي چې کار وشي تر څو هېواد آباد شي، خلک آباد شي. نن د کار او کسب په فضیلت باندې خبرې کوو. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره راسره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی د پوهنتون استاد اصحاب الدین حلیمي صاحب. راسره د کور دی ودان وي چې له ځانه سره لرو. ګرانو لیدونکو، همدا ګړۍ تاسو کولی شئ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن حلیمي صاحب څخه ترلاسه کړئ. استاد، ښه راغلاست. ستړي مشي، هرکله راشي. مننه کوله تاسو تاج در کې. زه هم په خپل وار باندې د شمشاد نړیوال راډیو تلویزیون درنو محترم لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام استاد. تیره ورځ په ازادۍ، استقلال او د هغې ارزښت او ګټو اهمیت باندې مو خبرې کړې دي. نن نو بیا کار او کسب ته راځو. که په سر کې په دې رڼا واچوو چې د کار یا عمل مفهوم د شریعت له مخې څه دی؟ الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. هو الذي جعل لكم الارض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه واليه النشور. صدق الله العظيم. ښه پوښتنه جناب سیرت صاحب. کار او کسب هر هغه عمل چې مشروع وي، یا هر هغه لار د رزق د پیدا کولو چې په محدود شریعت کې وي، یعنی مشروع وي، هغې ته موږ کار او کسب ویلی شو. یا هر هغه عمل، ابن تیمیه رحمه الله تعریفوي، هر هغه عمل چې هغه سبب د آبادی وګرځي. د انسان د خلقت دوه لوی مقصدونه دي. یو لوی مقصد دا دی چې انسان باید خپل ځان ته آبادی وکړي. بله. او دویم لوی مقصد دا دی چې انسان باید خپل خالق وپیژني. بله. دغه سه عبادت وکړي. خو تر هغې چې خپل ځان ته ټول ضرورتونه ترلاسه نه کړي، که د لباس ضرورت دی، که کور دی، که هغه موټر دی، سوالي هر څه چې دي، دا چې تر څو ترلاسه نه کړي، یعنی مشروع عمل ترسره نه کړي، هغه خپل خالق نشي پیژندلی، هغه زمینه عبادت ته نه مساعدیږي. نو هر هغه عمل، هر هغه کار چې هغه د شریعت مطابق وي، یعنی حلال عمل وي، په هغې سره پیسې او رزق لاسته راوړل شي، هغې ته موږ کسبکار هم وایو، عمل هم وایو، او هغې ته شغل هم وایي په عربي کې، او هغې ته جاب، وظیفه هم وایي. مختلف نومونه. مننه استاد. مننه. اړیکه لرو، اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. علیکم سلام فیروز صاحب. تاسو ته او جناب مولا صاحب ته ستړي مسې وړاندې کوم. او تاسو پوښتنه لرم. مهرباني. فیروز صاحب، یو کال کېږي چې زه ناجوړه یم. ښه. مرض مې یعنی نه ده معلوم ډاکترانو ته. زما یو کال کېږي سم او راځم ټیسټونه دونه مصارف، هیڅ مرض مې نه معلوم. دغه چې ما اورېدلي وایي په اول رکات کښې لس وارې که سورتونه وایي، که خپل وایي په دوم رکات کښې یوولس وارې. کوم په څه شي کښې؟ دغه معلومات ما ته وکړئ. په څه شي کښې خور؟ یو معلومات دا ده چې د اثار اذان وکړي. هغه پوه شوم، هغه پوه شوم. دغه دویمه پوښتنه، دا دومه پوښتنه ده. د حجاج مونځ چې کوم، دغه اول رکات کښې څوک وایي لس وارې خپل ویل کېږي، څوک وایي لس وارې سورتونه ویل کېږي، څوک چې آخر وار کښې یوولس وارې ویل کېږي. په دغه مې حساب مې پوه کړي. د حاجت لمونځ. بله پوښتنه مې دغه ده، دغه د سحر مر راختلی، دغه څه وخت کښې خلک وایي بعضې دوه رکاته اشراق لمونځ ویل کېږي، دغه په حساب مې هم پوه کړي. سمه ده خورې، خپرونه ګوره.
استاد را سره دی او ان شاء الله. او یو پوښتنه بل پوښتنه نه دغه د مولا صاحب چې دغه صورت ما ته یو صورت را وکړي چې دغه اولاد مې دغه نیک صالح را الله مې دغه بد صالح ده. بد صالح دی؟ هو اولاد مې په خبر نه ده خبر نه مې نه مکتب ته ځي مثال نه مونځ سم کوي سهار مر را ختلی بیا غږونه بیا کنځای خو چې ورته دی وایي بیا چې مونځ کوي چې که را دغه یو ځوان را وکړي چې دغه اولاد مې خدای ښه خاتمن ماشومتوب کې مانځ ته نه دی پاتې ولې نو با کپلو نن دې پېښې زو دا خبر خپل شو ګور دا چې خبر یو له حاجا په مانو د پېښې تا چې مونږ دې چې پلان په موږ ته او لار نه مونږ ته فرصت ده سمه ده خوري خبرونه ګوره او استاد را سره دې په دې اړه معلومات درک مخې ته ښه استاد رازو یو خو مفهوم شو د کار او کسب اوس رازو چې کار او کسب ته په شریعت کې څومره ارزښت او اهمیت ورکړ شوی خو پښتنه جناب سیرت صاحب که اسلام دقیق مطالعه شي اسلام د همت دین دی اسلام د حرکت دین دی د مجاهدی دین دی مؤمن همیشه د ته هڅه چې باید غفلت ونه کی همیشه باید پر تلاش وي مسلمان که موږ هغه انسانان چې هغه په خپل انسانیت کې کامل وو انبیاء علیهم السلام دا غوی وظیفه دا غوی کارونه دقیق مطالعه وکړو انبیاء علیهم السلام یو لحظه خپل وخت نه ضایع کوو کار کسب به کوو یو طرف ته د دین طرف ته دعوت لوی وظیفه تر سره کوله دا غي تر څنګ هغه کار کسب کاوه انبیاء علیهم السلام مثلا حضرت نوح علیه السلام نجار و حضرت داوود علیه السلام دا غټ اینګار و حداد په قران کریم کې دوه واقع تفصیلی ذکر کیږي رسول صلی الله علیه وسلم په اوائلو د بعثت کې دی تاجر و مخکې د هغې نه هم کاروبار کاوه حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې پیغمبر نشته چې میږې نه یې څرولي یعنی هغه کسان چې هغوی په خپله انسانیت کې کامل خلک وو هغوی پر تلاش وو کار به کاوه او په اسلام کې دومره اهمیت ورکړ شوی رسول الله صلی الله علیه وسلم د جبن نه د کسالت نه د تنبلی نه بیخي پناه غوښتي اللهم اني اعوذ بك من الجبل والكسل دا د رسول الله سلام بهترینه دعا وه چې د دې بیکاری نه به رسول الله سلام پناه غوښتل الله ته به پناه وړله یا په قران کریم کې موږ ډیر آیاتونه لرو په دې موضوع باندې هو الذي جعل لكم الارض ذلولا و الله تاسو ته د ځمکه تابع کړی ده په دې ځمکه ذخایر دي د دې ځمکه نه تاسو خپل رزق پیدا کولای شي وجعل لكم في الارض وجعل وخلق لكم ما في الارض جميعا دا هر څه ستاسو خدمت لپاره پیدا کړی خو ته باید تلاش وکې ته باید پر تلاش یې که یو مسلمان کینی او په دې فکر وي چې زه مسلمان یم او ماته به رزق راکړ کیږي دا تنبلی ده دا کسالت دی دې ته موږ توکل نه وایو جناب رسول صلی الله علیه وسلم ته یو صحابي راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه زمنګ استاد په اسلام باندې څه شی غواړي گدایي کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه کوي د صحابینو د مسلم شریف حدیث دی و په کور کې څه شی شته د صحابي جل قدر ته وایي چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم څه شی په کور کې نشته خو یو کمپل لرم یو لیاف کمپل شته جناب رسول صلی الله علیه وسلم د صحابي ته وایي چې خیره کمپل هم راوړه د جل قدر صحابي زی کمپل راوړي مسجد نبوي ته جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل پاتیک دا د دې ته به درانه لیدوم کې د دقت سره متوجه شي چې په اسلام کې کار کول څومره اهمیت لري او فقرا او مساکین سره باید څنګه کومک وشي نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل پاتیک په مسجد نبوي کې د کمپل او چتی د خرڅي وای څو مې یشتري وای څو اخلی دا یو صحابي پاتیک وای زی په یو درهم اخلم یا رسول الله رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا وای مې یزيد څوک په زیات او اخلي دا بولیم دینه ثابت او بالکل مې یزيد نبی کریم صلی الله علیه وسلم درې دفعه د اعلان کې په څلورم دفعه منی صحابي پاسیږي وای زی په دوو درهم او اخلم رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خرسي په غو صحابي باندې دا دوه درهم اخلي د ته وای دا چا چې سوال کاوه نبی کریم کولای شه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې یو پیسېدار صحابي ته ویلو چې د 35 روپۍ کومک وکړه خدا کاريونه ک نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه کمپل په 2 درهم باندې خرڅ کړه د صحابي ته د 2 درهم وسپارل وته ویلي چې د 1 درهم به واخلي د بکورته خرچه مرچ شي چې لازم دی هغه به واخلي د بل درهم به واخلي ولاړ بشي په فلاني ځای کې موږ استاد په اصطلاح غره پړای چورته وای هغه خرڅي ګرسي هغه زنه به راوړي اغه صحابي په یو درهم نه خپل اولاد ته شي
رزق مزق څه چې ضرور وغه واخستل یو درهم نه رسې اخلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل پاسیږي په لاسونو مبارکو باندې د ونې یو څانګه غوڅي هغه ته کاخه جوړي څنګه کاخه جوړته وي په خپل رسول الله سلام کاخه ورته جوړي او د صحابي ته وي چې یو افته باید په دې منطقه کې ونو فلاني ځای نه غره نه به خاص براوړي او په فلاني ځای مدینه کې په فلاني بازار کې به خرڅي. یو افته وروسته د صحابي راضي د 15 درهم پیدا کړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ډیر تشکری کوي. یعنی اعمال او کار مؤمن باید متحرک وي پرتلاش وي تنبلی و نکا والذین جاهدوا فینا د آیات معنی یوازې دانه څوک چې په دین لپاره کوشش کوي نه د خپل رزق کې چې کوشش کوي الله لاره ورته ښیي که تنبلی وکاندې د سړي ته الله جل جلاله لاره ده رزق نه ښیي. یا عین و ان لیس للانسان الا ما سعى څه شی چې ته په تلاش کې هغه شی به دې لاسته راځي که مؤمن پر تلاش وي الله د حلال رزق د هغې په وړاندې به وازي او مشکل به حل کیږي او که تنبلي وي کې همیشه به محتاج وي. د یو غلط نظر د خلکو منځ کې وایي رزق وعده الله کړې ده نه الله د رزق لارې خلق کړي پیدا کړي ما تو ته توان را کړی اختیار را کړی تا په تعالی شو که الله جل جلاله به حلال رزق درک حتی یو ځکه بخنه واړم استاد چې زمي منځونه پس اشاره کوي چې تاسو بیرته خواره شي مونږ مو کوم مګه ته خدای کې فانتشروا فی الارض آیات آیات قران کریم دی وابتغوا من فضل الله رزق پیدا کړي کاروبار وکړي تنبلی په اسلام کې هیڅ ځای نه لري. مؤمن باید بهترین لباس بهترین کور بهترین موټر هر شی منظم وي حتی دې ظاهري شکل صورت ته چې یو بیدین انسان وګوري باید متاثره شي. خوبی د اسلام خوالی د اسلام ګټې د اسلام د ده په اخلاق کې د ده په ژوند کې د ده په کور کې د ده په موټر کې په هر څه کې باید ولیدل شي اسلام طرف ته نورم خلق متوجه شي او رغبت پیدا کا او که تنبلی وینو تنبلی د وجه نه یه بعضی وخت کې منګه تاسو به ښه وخت مونی کله نه کله وای ما ترک دنیا کړی بعض خلکو یا مثلا یو سړی چې نه لباس هم لباس دی د چرک او بدن هر څه هغه مونږ نه کوي دا پاک سړی دی الله ته رسیدلی دا غلط کار دی او ما ترک دنیا کړی نه زه په دې نظر یم چې نفس رسیب داسې خلک اصلا ترک دین کړی دین پریخه دنیا په اسلام سپیشل دین اصل دا دی اما بنعمت ربک فحدث پیدا کا مصرف په خپل ځان مصرف کا اولاد مصرف کا مور پلار د صدقه ده بله هر لحظه مومن چې کار کوي عبادت عبادت دی نو دین نو لوړه خبره نشته کار چې کې شپه ورځ کار کې د په عبادت کې حساب کې بله مومن باید پر مننه استاد به هماري کلر السلام علیکم ورحمت الله زموږه غوړی السلام علیکم سر استاد وعلیکم السلام مهربانی پښتنه وکړئ خیر وکړه مولوی صاحب خدمت بس خوشاله اوسئ مولوی صاحب هم خدمت مهربانی سر استاد پښتنه مې وله د دې ورځې مې کوشش کوه خو نه راغله ما مې لږ مې مرسته وغوښته لپاره مې قرباني په غاړه واخیسته قرباني مې وکړه یو روپۍ مې ټوله کړې وه هغه مونږ خبر نه وو پیلانه نه پوهېدلو د څه کله چې ولې مونږ سره اوس هغه پلار به وخته مونږ راله کړله نو دا یې مونږ وکړله خو هغه مونږ خو پې نه پوهېدو مونږ څه پوهېدو مونږ خو ښه چې اوسېږو او سړي مونږ د وخت څه قسم قرآن یې کوو چې ما پلار به نه ده بیا مونږ پنځه شپږ نفره ده سپینګیرې راوسته وم غوښتل ورته وی کتل هغوی هم ویلي چې دا پلار به نه ده نو څه کله ما لاله کړه هغې کښې بچی وه ډېر ورته خفه م چې مو خپل هم سړان یم خو دغسې کار وسه سمه ده خپرونه ګوره او یو پوښتنه مې دا ده چې راسې ده مونږ سړی ډېر سخه ګیره د ماشومان نه پوهېدي باندې ملګري مې ماشومان دي دي له بې اجازې نه ما سره لاړ شي پارک ته یا چېرته بوځم بېنه ګناهګارېږم پکښې بله پوښتنه خو نه لرئ نه مننه خیر دی صاحب همدغه پوښتنه سمه ده خپرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات استاد راځو د کار کولو حکم په شریعت کې څه دی خو د دغه پوښتنې ځواب وو چې دوی ورته به تشویش کړي چې پوښتنې ځکه دواړه زنانه دي او دوی لږه عجله لري نادیې پوښتنه وه یو کال کېږي وایم مریض یم مریضي مې نه معلومېږي دوایانې کوم هېڅ تاثیر نشته آیا په قرآن کریم کې داسې کوم صورت شته یا اذکار چې وکړم تر څو الله شفا راته نصیب کړي د شفا لپاره جناب سیرت صاحب بهترین شی هغه خپله مشکل د الله سره شریکول بهترینه لاره ده تهجد کول او په هغې کې د الله نه شفا غوښتل د بهترینه لاره ده
او دویم په قران کریم کې یو لوی سورات دی د بقره په نامه د بقره سوره په کومه کور کې چې لوستل کېږي ان شاء الله مصیبتونه په شمول د سحر جادو سره الله به دلې کوي که تهجد په دوامداره توګه سړی خسته نشي په دوامداره توګه تهجد وشي او خپل مشکل او د مرض د الله سره شریک الله به ورته اجر ورکړي دویم د علاج لنډه لاره د بقره سوره په دوامداره توګه په یو فامیل کور کې کورنۍ کې چې ولوستل شي ان شاء الله الله به شفا ورکړي مصیبت نه الله راځو دی ول چې د سهار اذان نورست نفل کی کنه د سهار اذان نورست نفل نه کیږي تنها دو رکعت سنت او دو رکعت فرض مونږ دی تر مره خطو پورې بل مونږ باندې لرو مکرو دی خنه دی بل پښتنه د حاجت المنزه په اړه و چې څه ډول دی د حاجت المنز نفل مونږ دی ځکه دوی یو یادونه ونه کړ چې نه پوهیږم قل ولا څو د قل ولا او احد چې لزل د برکات کې یو لزل د برکات کې چې دنه به هدف سو مهرباني د کی کوم ناس منګن لرو یعنی آیت او حدیث کې دا شی نه دی راغلی چې رسول الله سلام دی د حاجت المنز کړی او پاغه کې د تنه قل ولا الله سواری یا پنځه لاس سواری لوستي وي کوم اصل منګن لرو خو نفل عادي نفل منز دی په پوره عاجزۍ سره به تر سره شي کوم مشکل لري الله به حل کړي اشراق په اړه پوښتنه وې څو وخت وکم اشراق مسنونه طریقه د رسول صلی الله علیه وسلم د حج او عمره ګټو ثوابونه لري کله چې مره وخیږي مره خاتونه ورستو باید د اشراق لمونځ تر سره شي مثلا نن سبا اسی او بجې او نیمه بجې د ټیم کې وشي بهترین لمونځ دی دوه رکعت لمونځ دی بل پوښتنه ده اولاد خبره نه مانی سار مې منځ ته نه پاتسي سبب خور خب ختنه وکړه خو جناب سیره صاحب تاسو څنګه دا مشکل حل که اصلا ده نظر یو غلط نظر دی چې مثلا اولاد بد عمل دی دعاګان بو کو چې الله جوړ کی نه اول نه دی به صحیح تربیه کړه هغه ته به صحیح لارې خودلې وي منګه په قران کریم کې د اولاد په حق لویات لرو پاغي مبارک آیات کې الله جل جلاله فرمای و امر اهلک بالصلاه واستبر عليها لا نسالك رزقا نحن نرزق والعاقبه للتقوى دا اول نه د وړکتوب نه صحیح تربیه ک د ماشومان عموما یا خاصیت د لمدې لخت لري کوم طرف ته چې کګه شو امغه سی کګه ک جوړ شن ور ک لایسین ماتیږي مشکل به جوړیږي نو اول نه کړي صحیح لیس صحیح د تربیه ورکړه مسجد ته علاقه مندي مدرسې ته اسې اخلاق دی ورو خدل ان شاء الله به ورسته مشکل نه وي اوس باید کیږي که اوس خبر نه تیر اوس ښه خبره ده چې دا چا خبره په اولاد من لګي چا خبره چې منی باید هغه ته نصیحت وکي او نصیحت تر څنګ د الله نه دعا وغړي الله ورته د نیک عمل توفیق ورکړي دوی مخ خپل ته په تعالی شو کی توصیه وکړي اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم مولوی صاحب جوړ شئ ښه دعا سوال مې درلو د مولوی صاحب مهرباني اول سوال مې دا ده چې دغه مسجد مولوی صاحب مو ویلې چې دا حضرت محمد کسالینا او د استریانا انا وخته او په دغه مرض باندې زخته یم یعنی چې مونږ کوم کله کله درانه را باندې کېښودل شي بیا او دقه پاسته به یې کوم پنځه دقه پاسته به مونږ راس نه لاړ او زیاتره وخت د نیمې مشپه چې کوم توبې وباسم غوښتل مې په دې باندې معلومات حاصله کړم او بل یو دوست مې ده په کور کې څه مناقشه جوړه کړې وه د دې منځ کې فکر کوم چې د خواښې او دختر و د زوی څه لانجه وه خبره یې کته پورته شوې زوی چې شوې خپله ښځه یې وژلې آیا دېږم په دغې په قتل کې د خواښې او خسر هم شریک دي که تنه مو زوی شریک کړي بس همدغه نه او بل سوال مې دا ده چې دغه تجدد تلاوت آیا ابودست ولرې سجده وکړي که یې ویل نه لرې دا ساجدا وکړه تلاوات بس سلام استاد دې یوې پښتنې تر ازو خو اخې او قصر ناس دی او زویم دی او جنجال جوړ دی مناقشه ده زوی پاسې کې خپل خزه وجدي یوازې زوی په دې مرګ کې شریک دی کنه مجرم دی کنه خو اخې قصر هم شریکان په حسابي کې د قضیه جناب سیرت صاحب باید وڅېړل شي دا څرنوال وظیفه ده غوی باید وڅېړي کچیرته
خواخ خسر دغه کس د قاتل تشویق کړی وي، د ترغیب کړی وي، د ته امر کړی وي، بیا دویم شریک دی جوړ، دویم شریکان دی، او کچې مخالفی کی مخه مرک کاغوی مخالفت کړی وي یا مثلا هم نظر نه وي ورسره، په دې کې به دوی داخل نه دي، دا باید وسیل شي. بل پښتنه دی ورور وچی و کسالت را باندې غلبه کړی، ځکه د ورځې مانځو تم چې کله یو منټ پس به کوم، دوه منټ پس به کوم، د شپې ډیر خدای ته جاړم، خو د ورځې په دغه مرز اخته یم. ورور ته زما مشوره دا ده چې سهار مونځ دا ډیر په دقت سره په خپل وخت کې په جماعت سره باید تر سره کړی، د سهار مانځنه ورستو کچیر ته په منطقه کې د تفسیر درس وی، د قران درس وی، هغه درس کې ضرور باید شرکت وکړي، او که درس نه وي په خپل سوره یاسین یا سپاره نیمه سپاره تلاوت په خپل وکړي، دای په ټوله ورځ به خوشاله وي، او ان شاء الله کسالات او تنبلی او غفلت هغه ټول بل لري کیږي. سهال منصف جمع سره د غین ورستو د قران درس کې شرکت کول، یا په خپل تلاوت کول، سوره یاسین تلاوت کول، یا یو طرف ته چې د یا سپارانی منی مسپارل ولی، ان شاء الله د کسالات او غفلت بل منځ شي. مننه استاد. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږه غوري وعلی مهرباني پښتنه کوي خوري میرے سر دیجوان سنگ دیجوان دکھنے یا میرے سر روزگار سم نشته. خبرونه ګوره استاد په دې اړه معلومات درکې. مخکې استاد راځو د سلما پوښتنې ته ویل، لور مې مړه شوې وه، د هغې دپاره مې قرباني کوله، کله چې حیوان اخیستی دی خو خلکو مویلې چې دا بلار به نه دی، چې هر شی ده که میږه ده او که غوا ده که هر شی ده، کله چې حلالوي هغې کې بلار به ده، بچی پکې دی، قرباني هم شوي؟ قربانی بالکل د دوی شوې ده، مشکل په قربانی کې نشته. که چیرته دوی مخکې نه خبر وو چې دا حیوان بلار دی، د دې په رحم کې څه شته، نو داسې حیوان به ذبحه کول مکروه دي. مکروه دي یعنی ښه نه دي، د حیوان قرباني مکروه ده. خدا چې اولی تحقیق کړی دی، او حتی کسان چې مسلکي دي هغه هم کتلی دي، هغه هم ویلي دي چې دا بچی نه لري او بلار به نه ده، بیا دوی قرباني کړي. دوی قرباني کې هیڅ کوم مشکل نشته، قرباني شوي. مننه استاد. د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو، درنو لیدونکو لنډه دمه لرو، چیرته مزه له خبرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه. استاد راځو د سلما بلې پوښتنې ته. میړه مې وېسخ ګیره ده، اولادونه نه پرېږدي چې بیرون لاړ شي چکر ته، وایي که د هغې بغیر له اجازې ځان سره بوزم پارک ته چکر ته، خپل اولادونه د میړه د اجازې پرته مجرم خو به نه یم. طبعا د میړه د اجازې پرته پار ته تګ او اولادونه سره بیول دا خلاف د شریعت دی، دا جرم دی، دا باید ترسره نه شي. هغې سره باید مشوره وشي، هغې ته باید قناعت ورکړ شي، او که داسې پارک ته لاړ شي چې هغه ځای کې د عزت او ابرو هر څه حفظ وي، او هغې سره مشوره شي وي، هغې نه اجازه اخیستل شي وي، څه مشکل نشته. خو بې د هغې د اجازې مشکلات لري، ځکه الرجال قوامون علی النساء موږ اصل لرو په قرآن کریم کې. بعضې ځایونو کې دا خواندان میړونن متعصب وي، څه نا څه نظر تیز وي، تنګ نظر لري، مشکلات ایجادیږي، هغې ته باید قناعت ورکړ شي. او د قناعت نه وروستو که زی بیا څه مشکل نشته دی، بې د هغې د اجازې نه او د هغې سه هغې قناعت لاسته نه یې راوړي، تک دا خلاف د شریعت دی، دا جرم. مننه استاد. راځو سید محمد دوه پوښتنې ځواب شي. بله پوښتنه یې ده چې سجده تلاوت یا په اودس وکړم که بیا اودس؟ سجده تلاوت طبعا لمونځ دی، اودس د منځونو دپاره شرط دی، اودس ضرور باید وي، بیا سجده تلاوت ترسره شي. نتیفې پوښتنه راځو.
د ویلي چې قران کریم منه لسته خو په قران کریم باندې ګوته کښکوم کلمه لا اله الا الله وای اجر لري اجر ثواب لري ځکه دی علاقه مندي د قران سره شته او لا اله الا الله وای اجر کې شک نشته اجر به الله ورکي خو اجر او ثواب جناب سیرت صاحب د تلاوت اجر نه ورکړ کیږي ځکه تلاوت جدا اجر دی او علاقه مندي د دین سره په قران کریم خاتون منې ګوته کښکول لا اله الا الله لوستل د دې جدا اجر دی خو مهمه خبره ده چې دا باید ته پته لا شو کې الحمدلله نن سبا په اکثر مناطقو کې د ناسو خندو لپاره مدرسې شته دي دا کړي لکه حرکت ولري او کار وکي او علاقه مندي ورسره وي الله ورته توفیق ورکړي ذهن کې وسعت راشي په خپل به تلاوت وکړي شي یاد مدرسې وخت نه لري نور سهولتونه شته نور سهولتونه شته دي وادي وري مثلا نن سبا میډیا دا د اسلام په خدمت کې مثبت استفاده وشي هیڅ کوم مشکل نشته دي خو د تلاوت اجر لاله ورکړي بل پښتنې ته ازو دی چې ترڅو کله چې واده می شوې ده بس مونږ کور کې له مشکلاتو سره مخ یو کاروبار میړه روزګار دا نشته د سبا یې دکو یعنی دوی په کوم عملو کې به کمی چې د رزق تنګي سره مخامخ دي طبعا طبعا د قران کریم آیات دی الله سبحانه وتعالى فرمای ول د قران آیات دی دا مضمون د دې آیات څو زیاده خو دې آیات کې سنات صراحتا الله جل جلاله مهرباني کړی دا ومن اعرض عن ذکر فان له معيشه ضنكا د قران د دین د مانځنه د نیکو اخلاقونه د تقوانه لريوالي د سبب تنګي د رزق کې که رزق هم زیات وي ژوند به تنګ وي همیشه به اختلاف وي مشکلات به وي یوازینی وجه به دا وي چې د دین نه لري پاتې شي دین نه چې څونه مسلمان لري کیږي عمره به جزا کوي خورته زما توصیه هم ده چې په خپل علاقه مندي دین سره خپل اولادونو ته خپل خاوند ته باید خلاره وخی خمشره ورکی علاقه مندي چې څومره دین سره راشي د دین په وجه الله جل جلاله په زړونو کې سکون آرام راولي یو آرام او سوکال او د مینه محبت دک ژوند به الله ورته ورکړي من نفسه یو اړیکه نیولې و پښتنه و چې هغه مسلمانان ورونه چې غیر اسلامي هیوادونو ته ځي د کار روزګار د پاره هلته چې ځینو تبن داس یو څه ګوري چې شریعت لاغینه منع کړی وي لیدل و دغه پیسې چې دا ګټي دغه رزق چې ګټي حلال د کفارو سره کار کول یا کفري هوادونو کې کار کول پیسې حلال دي په پیسو کې څه مشکل نشته د چ نظر غلط استعمالیږي یا غلط عمل تر سره کوي هغه مرتکب د جرم دی هغه جرم جدا خبره ده او پیسې پیدا کول د جدا مسله ده پیسې حلال دي پیسو کې مشکل نشته خو من ته دا چې نظر غلط استعمالیږي یا غلط عمل تر سره کوي هغه به لوی ګناه ده هغه ګناه کبیره ده هغه جدا مسله ده او دا پیسې پیدا کول جدا مسله من نه استاد از خپل موضوع ته د کار او کسب په احمد باندې خبرې وکړي وسه از چې د کار کول حکم په شریعت کې څه دی د کار کول حکم جناب سیرت صاحب ابن قیم رحم الله دا موضوع ډیره خیسته سیړلې هغه فرمایي چې کار احکام جدا دي کله نا کله کار فرض عین وي کله نا کله فرض کفایي وي بیا هم دې ته بعضې علما واجب عینی وي یعنی واجب لازمی او واجب کفایي وي او کله نا کله کار سنت وي په عادي توګه او کله کار مکروه وي او کله کار حرام وي دا پنځه حکمونه ورکوي فرض عین کار ها کار دی مثلا په کورنۍ کې بل څوک نشته دی یو نفر دی هغه باید فرض عین دی ضرور دی باید کار وکړي نفقه خپل اولادونو ته یا خپل ورونو ته فامیل ته باید نفقه پیدا کړي په دې لازم ده سوال باید ونی شي چانه باید غوښتنه د پیسو وي د شیونه کې په دې معنی لازم دی دویم کله کفایي وي مثلا څو ورونه دي یو کار کوي نور زمونه ساقط دی که چې تا کارونه کې د ګناه مرتکب نشي کله یو کا هیڅ یو کارونه کې بیا دی وخت کې دا واجب کفایي یا فرض کفایي دی ضرور دیونه یو باید کار وکي په عادي توګه کار کول د انبیاء علیهم السلام سپیشل طریقه ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وینا مطابق د غد سیرت مطابق او د غد خپل عمل او د کړنې مطابق د غد سپیشل طریقه تعقیبول دي سنت دی کار کول او کله نه کل کار مکروه مکروین اغه کار چې خلاف یا اولوی پغی کې ګناي کبیره نه وي خو منتهه
د سنتو خلاف یا هغه کار چې پغې کې مومن تنبلی مثلا یو بل ورور کار کوي مشکل حل کیږي خدای اوس لګیا دی احتکار کوي مثلا احتکار تر سره کول د بازار نه جنس را یوځای کول بل ورځ په اوچت قیمت باندې خرڅول دا کار بیلګې په توګه دا یو مکروه کار دی او بل حکم پنځم حکم یې د حرمت و کله ناکله کار حرام وي هغه کار چې د اصولو سره مخالف وي یا د هغې منع په قرآن کریم آیاتونو کې صراحتن ذکر شوی وي یا په صحیح احادیثو کې د هغې منع ثابته وي هغه کار ترسره کول هغه به یو حرام کار دی مثلا مواد مخادر دې کاروبار کول دې کار دې کاروبار کول دا بل چاته وړل بل چا سره په دې کې کومک کول دا ټول حرام کارونه دي باید ترسره نشي دا په ټوله کې پنځه احکام دي مننه اوس راځو چې په کاروبار کې په تجارت کې یا د ژوند په نورو برخو کې چې څوک کار کوي اخلاقیات او اخلاص څومره مهم دی ځکه چې څوک یو ځکه دفتر کې وظیفه لري څوک یو چا سره روز مزدوري کار کوي څوک پر اړۍ باندې یو څه خرڅوي سبزي خرڅوي بل خرڅوي بل خرڅوي په دې کې اخلاص او اخلاقیات څومره مهم دي جناب سیرا صاحب زمنګ او ستاسو د دین ټوله نتیجه اخلاق دي که مسلمان په خپل عبادت کې اخلاق ون لري اصلا هغه عبادت نه دی قبول شوی په کار کې اخلاق ون لري کار کې برکت هم نه وي د اسلام هغه اخروی مسله چې کوم ده او دنیوي مسله ده خلک دې طرف ته رغبت نه کوي ایو زمنګ استاد سپیشل گاک نه لري څوک دې طرف ته نه راځي خیانت کول په کار کې د یو لوی جرم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ بازار د مدینې ته راوځي ګور یو دکاندار چې دکانه بیرون یو بجی خې پغه کې غنم دی رسول الله سلام خو ډیر فراست لره نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی غنمو کې لاس نه نباسي ګوري سر منی وچتی او بیخ کلام ددی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کلمه و فرمایله من غشنا فلیس مننا څوک چې غلطی کوي دا زمنګ د امت نه نه دی په منګه زمنګ په طریقه نه دی بله یعنی په هر کار کې غلطی کی مثلا دفتر کې کار کې صاحب کار سره غلطی کی بله هغه وی خپې اخلاص لګیاوی چې هغه نوی کار نکي یا مثلا بی ځای دغه پیسې مصرفي بی ځای هغه جنس مصرفي یا عین شکل لړی کې یو څه خرڅي اخلاص در سره نشته دی که یو تفل در ترشی یو خراب شای ورکی پیسې اخلي او که غټ سړی در ترشی هغه ته نورم چبلوسی کې وخښ شای ورکی پیسې دومره نه اخلي بله داسې خلک د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د وینا مطابق حتی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د طریقینه او د هغه د امت نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویستی دي او رسول الله سلام هغه تاجر هغه کارمند هغه کار کوونکی چې اخلاص ولري صداقت ولري دا غوی ته دومره لوی خوش خبری او بشارت ورکړی چې دا به د انبیاو سره حشر کیږي التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشهداء دا الفاظ د حدیث د رسول صلی الله علیه وسلم دي هغه لړی والا مطلق هر څوک چې کاروبار کوي چې اخلاص ولري صداقت ولري او ټول سره یو رقم اخلاق دي جنس خراب جنس چاته نه ور کوي یو دفتر کې کار کوي د صاحب د کار سره خیانت نه کوي داسې خلک د انبیاء علیه السلام سره حشر کیږي د ابو بکر صدیق رضی الله عنه سره به حشر کیږي دوی ته الله سبحانه و تعالی او چت مقام ور کوي حتی بل حدیث منګ لرو رسول الله سلام فرمایي د دوی مقام به دومره لوړ وي چې انبیا شهدا دوی سبق پته کوي شهدا به وای چې کاش کې دغه مقام زمنګ و هغه تاجر یا هغه کارمند چې په خپل کار کې اخلاص ولري چې څومره اخلاص وي په رزق کې به دومره برکت وي او که اخلاص کم وي جناب سیرا صاحب که یو څوک څومره پیسې هم واخلي هغه کې به الله برکت نه اچوي بیا به هم محتاج وي نو اصل مهمه خبره ده چې هم مادیات باید لاسته راشي هم معنویات وي نو دا کار کول عبادت دی کله عبادت دی چې اخلاص وي کله عبادت دی کار کول تجارت کول چې کله په هغه کې صداقت وي امانتداری وي هغه بیا عبادت مننه استاد اوس په دې باندې هم خبرې وکړې د کار په اهمیت او حکم او ارزښت او خلک هم تشویق کړي چې باید کار وکړي په کار کې باید اخلاق ولري په کار کې باید د اخلاص نه کار واخلي راځو اوس دې ته دا خلکو مکلفیت شو باید که کوم دفتر کې کار کوي خپل
هغه دفتر ته باید وفاداری. اوس رازو د چې چا سره کار کوي، څوک دفتر والا سره کار کوي، کارخانه والا سره کار کوي، روز مزدور دی، او چا سره کور کې کار کوي، خټه کوي، دیوال جوړي، د دغه بادار او مالک په مسؤلیت څه دی څه باید کې په مقابل کې د مزدور. ډیره ښه پوښتنه جناب سیرت صاحب. زمونږ او ستاسو دین دا د مواسات دین دی، دا ترحم دین دی، دا د عطوفات و نرمی دین دی. رسول الله صلی الله علیه و سلم صاحب کار تشویق کړی دی ته مخ کې دینه چې کارمن کار تر سره کړي، کاریم ثقیل و مخې دی چې داغې خولی وچی شي هغې ته مزد ورکړه. بله، اعطوا الاجیر اجره قبل ان یجف عرق، دا د مسلم شریف حدیث دی. و مخې دینه چې داغې خولی وچی شي هغې ته باید تسلی ورکړ شي، هغې ته باید مستسلیم شي. یا عین شکل رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي په دې فقرا او مساکینو باندې کوم کسان چې ستاسو لاس لاندې وي په هغو باندې رحم وکړئ، په هغو باندې مهرباني وکړئ چې تاسو باندې هغه ذات چې په آسمانونو کې دی تاسو باندې مهربانه شي، او که تاسو سختي وکړئ په تاسو بیا مهرباني نه کیږي. کله ناکله د داسې د ضعیفې طبقې په وجه د یو سرمایه دار په سرمایه کې الله جل جلاله برکت پیدا کوي، چې په یو فقیر و مسکین منی دی ورحمی ده، الله په ده من رحمیږي. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، هغه څوک چې په ځمکه کې ستاسو لاس لاندې دی هغه منی ورحمیږي، هغه ذات چې په اسمانونو کې دی کمالق پیشانی هی هغه ذات به تاسو منی ورحمیږي. یا الله سبحانه و تعالی هغه چا منی رحمیږي چې دای مهربانه وي، دای په نور و مخلوقات باندې مهرباني وکي، الله په ده باندې مهرباني کوي. بله، دا حدیث متفق علیه حدیث دی چې الله په هغه چا مهرباني کوي چې هغه مهربانه وي، چې هغه په یو چا مهرباني وکي. مثلا ستا لاس لاندې دی، ابله ورځ مې یو کس نه واورېدل په یو شرکت کې کار کوي، ګاز په شرکت کې، و یو کارګر موټر ته وخېژاوه چې دا لوی بالونو نه دا به پخپله کت کې پخپله بې وچتې تکې تنها، هغه ویلې نشم کولای چې نشي کولای، هغه لار دې خلاصه ده، کولای شي د کار پرېږدي. یعنی دومره سختي راوستل په یو مسلمان باندې. هغه هم حیوان خو نه دی، خو انسان دی، بشر دوستي، انسان دوستي. ولقد کرمنا البني ادم، که بد عمل هم دی خو انسان دی، انسان خو دی، د هغې تر څنګ مسلمان دی، ستا ورور دی، خیر دی. الله تا سره احسان وکړه، تا ته الله رزق درکړي، وسیع رزق، پیسې درکړي، دا ستا لاس لاندې دی، ته په ده باندې مهربانه شه چې الله ته باندې مهرباني وکړي. د اسلام منطق، د اسلام فرهنګ، او د اسلام هغه نظر دا دی چې مؤمن باید ډیر مهربانه وي. څوک چې ستا لاس لاندې دی هغو سره باید ډیر کومک وشي، دا چې الله تا سره کومک، تر هغې چې مؤمن د بل مؤمن سره کومک ونه کړي، الله سبحانه وتعالی د دې مؤمن سره کومک نه کوي. دا صحیح حدیث ده، مسلم شریف دی، مشهور حدیث دی چې الله سبحانه و تعالی به هله تاسو مهرباني وکړي، تا منې به مهربانه چې ستا مشکل به حل کړي. ان الله تعالی فی عون عبده ما کان العبد فی عون اخیه، د مؤمن سره چې کومک وکړه الله به د سره کومک کوي، مشکل به حل کړي. مننه استاد، د لنډې دمې وخت دمې ته ورزو. درنو لیدونکو، لنډه دمه لرو، چیرته مزه له خبرونې سره پاتې شئ. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مشي استاد، که دې خوښي خپل موضوع ته مورزو. خو پوښتنې یو ورور شپږ پنځه شپږ پوښتنې کړې دي، ځواب ته راوځه که وخت هم کم دی. په سفر کې سنت کول څنګه دي؟ په سفر کې سنت کول دوه مشهور نظرونه دي، خو د جمهور نظر دا دی چې په سفر کې باید سنت ونشي. ان من السنت ترک سنه فی السفر، دا حدیث دی، خو سند څه په سند کې مشکلات شته. او د بعضو نظر دا دی چې نه، په سند کې که وخت وي ښه خبره ده، باید سند وشي. دا عموما دوه نظر دي، مشهور نظرونه. بلې پوښتنې ته راځو. دوی ویل چې د سهار اذان نه بعد نفل کېږي که نه کېږي؟ دغه پوښتنه مخکې هم شوې وه. د سهار اذان نه بعد نفل د مکروه دی، د احناف په نس باید نفل تر سره نشي. ورور بیا بل شي ته مې اشاره وکړه، د تحیت المسجد ته اشاره وکړه. اوږده مسله ده، تحیت المسجد دا هم په اوقات مکروهه و کې د احناف په نظ باندې مکروه عمل دی، دا باید تر سره نشي. او سلفیان رو نغوی وایي
چې تحیت المسجد دی او لازمی عمل دی په هر ټایم کې چې جماعت ته داخل شلی که هر وختي باید ترسره شي که هغه د سهار اذان نه وروستي و مخکې وي هر وخت شي خو راجح نظر او محقق نظر هم دا دی چې د سهار اذان نه وروستو صحیح حدیث نه ثابت دی. دا حدیث په مشکات شریف کې هم د ورور که مشکات لوستی وي مشکات شریف کې موږ درې حدیثونه د ترمیزی و ابو داود نقل کړي دي چې د سهار سهار خاتونه د صبح صادق خاتونه وروستو غیر د دوه رکعته سنت و فرض و نه غیر نور موږ مونځ نه لرو که هغه تحیت المسجد وي که هغه نفل وي هر مونځ چې وي هغه مکرو دی باید ترسره نشي. مننه استاد. دا ویل چې د جمعې د جمعې د ورځې په سنتو کې نیت باید څه ډول شي؟ نیت اراده د زړه ده. اراده د زړه دی وکړه چې لمونځ کوم الله اکبر الله اکبر نیت اون هایی که اونو لازم نشته دی سه لازم نشته در خلق و خبری دی جمعه ورز دو کده ماس بخیرنه بعضی خلق لانید که غلط چی بی سلام و گرده بی سر نید شروع دا اشتباهات تی طول دا احناف پا نزبان دی او راجح نظرم داده الفاظ دا نیت زکا باید ولو استل شی چی اراده د زړه او د جبی وش او د ته مستحب ویلی دی. خو عموما د احناف راجح نظرم داده لازم نه دی نیت کول الفاظی په ژبه باندې الفاظ په ژبه باندې ماسپین یاد کوم او جمعه یاد کوم دا غلط کار دی. اراده دې دا چې دوه رکعت سنت څلور رکعت سنت یا فرض د جمعه تر سره کی الله اکبر هیڅ کوم مشکل نشته. دا ورو بل پوښتنه وو هغه مړ چې وصیت نه وی کړی د قربانۍ لپاره چې ما ته به قرباني کوي او هغې لپاره قرباني وشي کورنۍ په خپله خوښه ورته وکړي غوښې باندې څه وکړي؟ غوښه کولی شي پخپله هم استفاده وکړي فقراو مساکینو ته هم ورکړي. یو هغه قرباني د جناب سیراز صاحب چې هغه یا نظري وي یا مړي وصیت کړی وي هغه قرباني د مړي مال دی یا یې وصیت کړی دی هغه به فقراو مساکینو ته باید ورکړي پخپله باید استفاده ونه کړي. دا چې د والدینو دپاره کوي والدین وصیت نه دی کړی پخپله هم استفاده کولی شي فقراو مساکینو ته هم ورکولی شي. بله پوښتنه هم لرو د ورور خو ډېر تفصیل هم غواړي ځکه چې ګروي ده د کور ګروي کور ګرو اخیستل وایي دا سود دی که نه؟ دې منې مخکې موږ خبره کړې وه نن سبا معاصرو فقهاو فقط د ضرورت په بنا باندې اجازه ورکړې او بعضو علماو هغه کم اندازه کرایه ټاکلې ده یعنی د ضرورت په بنا باندې نفس اجازه ورکړ شوې ده په مطلق توګه د ګرو شینه ګټه اخیستل که هغه کور وي ځمکه هر شی چې وي هغه یې حرام بللې دي خو د ضرورت په بنا باندې یا هغه بله توجیه چې علماو معاصر علماو دوه یې دا علما دي دا یو اوږده مسله ده ځکه اوس که وړاندې ورشو وخت زموږ کم وي نو سکوتا که ووایي د ضرورت په بنا باندې معاصرو فقهاو دې ته اجازه ورکړي ځکه تعامل د خلکو دی که بیخی منع وکړو د حرمت حکم وکړو بیا خلک د مشکلاتو سره مخامخ کیږي نو د ضرورت په بنا باندې که شد ضرورت وي یو مسلمان کولی شي کمه کرایه تعین کړي یا که کرایه هم نشي ورکولی یو سخت ضرورت دی ورته معاصرو فقهاو ورته اجازه ورکړي. استاد که ګرو خو دا بحث وګورو ځکه په دې موږ ډېرې خپرونې هم کړې دي او په دې باندې هم ډېر استدلال کړی دی چې اوس دغه ګروي څه ډول ده څه ډول دې نه استفاده کېږي آیا دا یوه بیه ده ځکه چې یو څوک چاته پیسې ورکوي اول ترې پوښتنه کوي چې اتاقونه دې څو دي؟ بلکل هغه دې دپاره پیسې نه وکړه چې ته مې خپل یا زړه مې د مانې درد کې پیسې درکړو. بلکل فقهاو اول ورته وایي چې اتاقونه دې څو دي اشپزخانې سره غم تر راځه زه یې وګورم ځکه اول د خپلې دغه غم ورسره یې د اوسېږي یا معاصر فقهاو د ضرورت په بنا باندې اجازه ورکړې وه خو علما او احناف که چېرته بحرایق مطالعه شي هغه بیا ډېره ښایسته ده مسله څېړي. هغه وایي دا یو بیعه جایزي ده یا یو بیعه موقته ده تر یو وخت پورې موږ دا شی خرڅ کړي دي بله ورځ بېرته تانه اخلمه داسې مې توجه ورته کړې ده دا یو اوږده مسله ده. دې معنی کړې مننه استاد. اړیکه لرو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. احمد شاه زموږ غږ اوري؟ احمد شاه که زموږ غږ اوري ورور مهرباني. السلام علیکم جناب سیده صاحب. وعلیکم السلام. ستړی مه شئ مهرباني پوښتنه وکړئ. خدای تاسو خیر وکړي. ډېر زبردست خبره ده. مننه. الله مهرباني.
مهرباني پوښتنه لرئ پوښتنه وکړئ. فکر کوم ورور پوښتنه نه لري، فقط اخلاص ډیرو د خپرونې شایق او بیا هم ترې مننه کوو. کور دې ودان وي. احمد ورو بله پوښتنه پاتې وه، په نبی علیه السلام باید کوم درود وویل شي؟ د رسول الله سلام نه په حدیثو کې مختلف درودونه ثابت دي، خو بهترین درود چې په بخاری او مسلم شریف حدیث کې ثابت دی همدغه درود ابراهیمی دی، دا باید ډیر ولوستل شي. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد، دا الحمدلله د ټولو مسلمانانو یادم دی، په مانځه کې ملولو دا بهترین درود دی، دا باید ډیر ولوستل شي. مننه. راځو استاد خپل موضوع ته، او موضوع کې په ډیرو برخو ته تاسو په تفصیلي رڼا واچوله. اوس راځو دې ته چې یو هر څوک چې وځي سهار له کوره د دې لپاره وځي استاد چې حلال رزق لاس ته راوړي، خپلو بچیانو ته حلال یو څه وګټي، په دې نیت باندې دا وځي، که دوکاندار دی او که تجارت، که د هرې برخې کارکوون مزدور دی کارکوونکی دی، راځو دې ته څه وخت دغه حلال رزق چې دی د ده په نیت باندې وتلی دی دا په حرامو بدلېدلی شي؟ جناب سریا صاحب، کله ناکله هغه حرص علت دا شي چې د یو حلال وظیفې نه یا د حلال مال نه د حلال ګټې نه مونږ د حرامې ته وړو. مثلا معامله د بیع ده، اخیستل خرڅول دي، په دې کې ګټه شته خو ګټه څه ناڅه درته کمه ښکاري، دی استای که دا سود ته لاس اوږد کړي، مثلاً د احتکار ته لاس اوږد کړي، نور مسایل. یا یو دوکاندار دی، تاجر دی، د اسلام نظره د تجارت احکام نه پیژني، بعضې معاملاتو کې اخته دی، بعضې شرکتونو سره داسې کاروبار کوي چې هغه مال د مؤمن په وړاندې مال نه دی، هغه یو حرام شی دی، حرام شی د مؤمن په وړاندې مال نه شي کېدلی، د هغې تجارت منې اخته دی. یا مثلا بعضې شرکتونه دي، حتی خارجانو ته د خوږ غوښه راوړي، عرضه کوي، دا شی ورته برابروي، یا هغو ته بل شی برابروي، مواد الکولي دا شیان برابروي. یا یو تاجر دی مثلا کاروبار کوي، خلکو ته پیسې ورکوي په سود باندې، یا د بانک نه اخلي په سود باندې، عموما دغه کارونه دا حرام کارونه دي، په ځای دې چې حلال رزق لاسته راوړي حرام رزق لاسته راځي. که یو مسلمان دقت وکړي، هر مال چې پیدا کیږي هغه مال طبعا پیدا کول او پس مصرفول، دا باید د اسلام چارچوب سره برابر وي. ځکه د مال په هکله د قیامت په ورځ باندې دوه پوښتنې کیږي، اما مشهور حدیث دی مخکې دینه چې د روژې او لمانځه او د حج او زکات دې احکامو په هکله مؤمن نه پوښتنه وشي، هغه څلورو مسایلو چې ځواني ده، عمر دی، مال دی، علم دی، دې په هکله د مال په حق کې دوه لویې پوښتنې همداد دي. کوم زینه دی که څنګه دې مصرف، څنګه دې مصرف، نو څنګه دې مصرف که دام ډیره مهمه مسله ده، او څنګه دې لاسته راوړه دام مهمه مسله ده. لاسته راوړل دام عبادت د اسلام نظره، خو چې حلاله لار وي، او بیرته مصرفول طبعا مال چې مصرفېږي، یا په خپل ځان مصرفي، یا په اولادونو مصرفي، یا په مور پلار مصرفي، د مسلم شریف صحیح حدیث دی، ما انفق لنفسك لعفة فهو في سبيل الله وما انفقت على والديك شيخين كبيرين فهو في سبيل الله وما انفقت على اطفالك فهو في سبيل الله. د مسلم شریف دا حدیث صحیح ظاهری الفاظ دي. وکي مصرف کې پیدا کی دا ټول عبادت دی، حتی پیسې چې خپل ځان د باندې مصرف، اولادونو باندې مصرفې، والدینو باندې مصرفې، دا ټول اجر څه چې دا د الله لار ده، الله تعالی ځان مصرف کړی دی او اجر هم ترلاسه کړی. مانه استاد، دا چې د خپرونې د پښې ویل تاسو مننه کوم، درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه را سره وي، تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې هم په لویه مهربان نفس بارم، هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ.